Assalamualaikum dear students. په دې ویډیو کې موږ د کلاس 9 میتھس چپټر نمبر 1 ایکسرسایز 1.3 کوېسچن نمبر 6 حل کوو. کوېسچن نمبر 6 موږ راکړی دی if a matrix موږ د a matrix راکړی دی b matrix راکړی دی find x وای تاسو x معلوم کړئ such that موږ ته وایي چې 2a برابر 5b موږ د دې نه موږ د x ویلیو معلومو. نو راځو د دې سولوشن ته. دا به موږ څنګه سال کوو. موږ ته راکړی دی 2a plus 3x equal to 5b. نو دا به داسې ولیکئ 2 به په خپل ځای ولیکئ میټرکس a به ولیکئ. دا به زموږ سره شي 2 minus 2 4 2 minus 5 او 1 پلس په ولیکئ 3x په خپل ځای ولیکئ 5 په ولیکئ او میټرکس b به ولیکئ. میټرکس b زموږ سره دی 8 0 4 minus 2 3 او 6. دا به زه دې ته ملټیپلای کوم. دا به زموږ سره راشي 2 2s are 4. دا به minus 4 شي. دا به 8 شي. دا به 4 او minus 10 او دا به 2 په دې ته ملټیپلای شي. دا به 2 شي. دا به شان 3x په ولیکم 5 په دې ته ملټیپلای کوم 5 8s are 40 5 0s are 0 5 4s are 20 او 5 2s are 10 minus 10 بشي 5 3s are 15 او 5 6s are 30. مونږ چونکې د x ویلیو معلومو نو دا میټرکس په تیزه ورخوا واړو 3x په دې خوا پاتې شي equal to به ولګوم دا میټرکس په خپل ځای ولګوم 40 0 20 minus 10 15 او 30. دا چې زه دې خوا راوړم ماینس بشي 4 minus 4 8 4 minus 10 2. د دې میټرکس نه به دا زه ماینس کړم. دا به دې ځای کې وکړو 3x د 40 به ولګوم دا ماینس به ولګوم 4 به ولګوم 0 به ولګوم ماینس به ولګوم دا او ماینس 4 به بریکټ کې ولګوم 20 به ولګوم دا ماینس به ولګوم او 8 به ولګوم. دا به شانتي ټول ایلیمنٹ په دې طریقه سره ولیکم 15 minus into minus 10 او 30 minus 2. دا به شي زموږ سره 3x د 40 نه چې 4 ماینس شي دا به زموږ سره 36 شي. دا ماینس او ماینس په ملټیپلای شي دا به پلس شي 0 plus 4 دا به زموږ سره 4 راشي 20 نه چې 8 ماینس شي دا به 12 شي minus 10 او minus 4 به minus 14 شي minus په minus ته multiply شي دا به plus شي 15 plus 10 دا به 25 شي 30 نه چې 2 minus شي دا به 28 شي. اوس پر دې نه x ویلیو څنګه معلومو دوه سایډونو په 3 ډیوایډ کو divide 3 on both sides. دا به زموږ سره راشي 3x equal to 36 4 12 minus 14 25 28. 3 به دې سایډ ته هم ډیوایډ شي او د میټرکس سایډ ته به هم ډیوایډ شي. تاسو دا سمپلی لیکلی شئ ملټیپلای 1/3 on both side 1/3 چې زه دې سره ملټیپلای کوم نو 3 به د لاندې 3 سره کټ شي 1 به ملټیپلای شي 1/3 به دې خوا هم ملټیپلای شي. نو هغه اسانه طریقه ده چې تاسو څنګه اسانه په هغه طریقه باندې دا کولی شي. 3 به 3 سره کینسل شي دې خوا به سمپل زموږ سره x پاتې شي. اوس دا ایلیمنٹ په دې 3 باندې ډیوایډ دی. دې مطلب دا دی چې دا هر یو ایلیمنٹ په دې 3 باندې ډیوایډ دی. دا به 36 divided by 3 دا به شانتي 4 divided by 3 12 divided by 3 minus 14 divided by 3 25 divided by 3
او 28 ډیوایډ بای 3. اوس چې کوم یو الیمنٹ په 3 باندې ډیوایډ کیږي هغه به ډیوایډ کړو که نه ډیوایډ کیږي هغه ولیکو هغه همدغه وي. دا 36 چې په 3 باندې ډیوایډ شي دا به 12 راشي. 4 په 3 نه ډیوایډ کیږي دا به خپل ځای ولیکو. 12 چې په 3 ډیوایډ شي دا به 4 راشي. شاندې ماینس 14 په 3 نه ډیوایډ کیږي دا به خپل ځای ولیکو. 25 هم په 3 نه ډیوایډ کیږي دا به هم پوره ولیکو او 28 به هم داسې ولیکو ډیوایډ بای 3. نو دا و زموږ سره آنسر یا د ایکس ویلیو. نو کوېسچن نمبر 6 موږ را کړی وو وایي تاسو د ایکس ویلیو معلومه کړئ. موږ د ایکس ویلیو معلومه کړله. دا په دې طریقه سره کېږي. یو اسان کوېسچن و په دې طریقه سره یې وګورئ. ویډیو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ او که تاسو په چینل باندې نوي یئ نو زموږ د حوصلې لپاره ضرور سبسکرایب کړئ.